السلام علیکم زیم بختولیہ جان حسرت او تاسو ګورئ په پښتو پوینټ ٹی وی باندې د نن ورځې تر دې دمه خبرونه د ټولو اول سر خبرونه تیرو سلیشتو گھنٹوں کے پا ملک کرونا وائرس نلس کسان نور اوجل بلارختہ دا سند وزیرالا دا کرونا وائرس ٹیسٹ پازیٹی اور آغلے دے پا تعلیمی کانفرنس کی صبح دا کرونا وائرس لکبلا دا سکولونو دا بندولو مخالفت کرے دے دا گلگیت بلدستان پا انتخاباتو کی پی ٹی آئی اکثریت اصل کڑے دے بل طرف تا اپوزیشن جماعتونو دا گلگیت بلدستان پا انتخاباتو کی دا داندلی کولو الزام لگولے دے دا اطلاعاتو دا پارا دا خیبر پختنخوا دا وزیرالا معاون خصوصی کامران بنگش دا گلگیت بلدستان پا الیکشن کی دا عوامو دلچسپی دا جمہوریت سرا مینہ گرزولے دا پتور بیلا کی دا پاکستانی او روسی پوجونو شریک جنگی مشکونه جاری دی دا خیبر پختونخوا حکومت سیاحت دا پیروغ ورکولو په حواله باندې دا دریو روډونو د جوړولو منظوري ورکړې ده حکومت د پیټرولو د لیټر په قیمت کې یو روپۍ یو اویا پیسې د کمی اعلان کړی دی د جمعه اسلامي مرکزی امیر سراج الحق د خپلې مور بیبي د جنازې د موز امامت په خپله کړی دی په باړه کې د قتل شوي څلور کلن ماشوم د قتل په شک کې پولیس گرفتاری کړی دی بل اړخته پولیس د دې خبرې وضاحت کړی دی چې د قتل شوي ماشوم نه نه ګردې ویستلی شوي دي او نه د ده د بدن سیسې کټ کړی شوي دي د نوخار په علاقه کاکا صاحب کې یو فلانکو ژورې کندې ته پرېوتې دی چې په نتیجه کې اته کسان مړه او پنځلس نور شدید زخمیان شوي دي تیرې ورځې د پوره صوبې په میدانی علاقو کې باران او په غریزو علاقو واوره شوې ده د کور د چت د راپرېوتو په نتیجه کې پنځه کسان حق رسیدلی دي پاکستان د بارت د دهشتګردۍ دستاویزي ثبوتونه د سلامتی کونسل ملکونو ته حواله کړي دي پا پی سی ایل کې لاهور قلندر ملتان سلطان ته شکست ورک او فائنل ته ورسېد اوس د دې خبرونو تفصیل پتیرو سلیریشتو گھنٹو کے پا ملک کرونا وائرس نلس نور کسان وجلی دی دا کرونا وائرس لکبلا در وسا پورے دا ٹولو ملو شمیرا وزارا یو سلش پیتو تا رسید لی دا پتیرو سلیریشتو گھنٹو کے پا ملک دا کرونا وائرس دوزارا یو سل دوکم دیرش نوی کی سنا ریکارڈ شوی دی دغه رنگی د کرونا وایرس د پال کې سونو شمیرا اتیش زرا دوکم پنځوستو ته رسیدلې ده بل اړخته د اطلاعاتو مطابق د سند وزیرالا سید مراد علی شاه د کرونا وایرس ټیسټ پازیټیو راغلی دی
په تعلیمی کانفرنس کې صوبو د کرونا وایرس په سلسله کې د سکولونو د بندولو مخالفت کړی دی. په توربیلا کې د پاکستان او د روس د پوجونو جنگی مشقونه جاری دي. کتونکو تاسو په سکرین باندې په دې تصویر کې د پاکستان او د روس د پوجی دستو د مهارت مظاهره ګورئ. په گلګیت بلدستان کې د انتخاباتو مرحله مکمله شوه. یو اړخته د اوټونو شمیره جاری ده، بل اړخته میر افضل خان اوټ پل کوي او د پولنګ سټېشنو مخې ته خلک په قطارونو کې ولاړ دي. دا انتخاباتو د راغلو نتایجو مطابق پی ټی آی په دې انتخاباتو کې اکثریت حاصل کړی دی. دا گلګیت بلدستان د څلیرشتو سیټونو د قانون سازی اسمبلۍ د درشتو سیټونو نتیجې راغلی دي. دا غیر سرکاري نتیجو مطابق پی ټی آی په دې انتخاباتو کې 9 آزاد امیدواران و، پیپلز پارټۍ 4 او مسلم لیگ 2 سیټونه حاصل کړي دي. بلې خوا ته اپوزیشن جماعتونو په دې انتخاباتو کې په حکومت باندې د زبردست داندلۍ کولو الزام لګولی دی. د اپوزیشن جماعتونو مشرانو په حکومت باندې الزام لګولی دی چې حکومت په دې انتخاباتو کې د سرکاري مشینرۍ زبردست استعمال کړی دی او د انتخاباتو نتیجې په زور بدلې کړي دي. بلې خوا ته د اطلاعاتو دپاره د وزیر اعلی معاون خصوصي کامران بنګش ویلی دي چې د جمهوریت دپاره مونږه د گلګیت بلدستان د خلکو د دلچسپۍ مشکور یو. دا گلګیت بلدستان خلکو د واورې، باران او یخنۍ باوجود په انتخاباتو کې زبردسته دلچسپي اخیستې ده. د دا خبره د انصاف سوشل میډیا د کارکنانو تقریب ته د وینا په دوران کې کړې ده. دا خیبر پختونخوا حکومت سیاحت ته د پیروغ ورکولو په لړ کې د 114 کیلومترو د 3 سړکونو د جوړولو منظوري ورکړې ده. دا خیبر پختونخوا وزیر اعلی محمود خان ویلی دی چې سیاحت په معیشت کې د سنگ میل حیثیت لري. د زیاته کړې ده چې سیاحت ته پیروغ ورکول د وزیر اعظم عمران خان ویژن دی. دا خبرې د قومي سیملی د سپیکر اسد قیصر، حمایت الله خان او عبدالکریم سره د ملاقات په دوران کې کړي دي. حکومت د پیټرولو په قیمتونو کې د کمی اعلان کړی دی. د دغه اعلان مطابق د پیټرولو په قیمت کې 1.1 روپۍ او د های سپیډ ډیزلو په قیمت کې 1.1 روپۍ کمې شوی دی. د دې اعلان مطابق به اوس د پیټرولو د لیټر قیمت 100 روپۍ، د های سپیډ ډیزلو قیمت 100.43 روپۍ، د خارو د تیلو قیمت 15.13 روپۍ، او د لایټ ډیزلو د لیټر قیمت به 2.68 روپۍ وي. دا جمعه اسلامی مرکزی امیر سنیټر سراج الحق په دیر سمرباغ کې د خپل مور د جنازې د مونځ امامت په خپله کړی دی. په دې جنازه کې د علاقې مقامی خلکو په ګڼ شمیر کې شرکت کړی دی. بل اړخ ته د پاتیا خوانۍ د پاره د کور ته د سیاسي مشرانو او سرکاري اعلی افسرانو د تک سلسله جاری ده. په باړه کې قتل شوی 4 کلن ماشوم خاورو ته سپارلی شوی دی. یو طرف ته پولیس هغه پټی سیل کړی دی کم پټی نه چې د دې ماشوم مړی میلاو شوی دی، او بلې خوا ته د دې ماشوم پلار د ده قبر ته ناست او د خفګان اظهار کوي. بلې خوا ته پولیس د دې مړی په شک کې په ګڼ شمیر کې مشکوک خلک گرفتار کړی دی. پولیس د دې مړی په حواله باندې د دې خبرې وضاحت کړی چې دا ماشوم په چاقو باندې مړ کړی شوی دی، نه یې ګرده ویستلی شوی ده او نه یې د بدن نورې حصې کټ شوي دي. دا نوخار په علاقه کې یو پلانکوچ د خویدو په نتیجه کې جوړې کندې ته پرېوتې دی چې په نتیجه کې 8 کسان مړه او 15 نور شدید زخمیان شوي دي. وایي چې دې پلانکوچ به روزانه د کاکا صاحبنا نوخار ته د سکول ماشومان وړل راوړل. په مړو زخمیانو کې ماشومان، زنانه او نارینه شامل دي.
بلاڑختہ پا مردان کی دا مستی پاٹک سرا نزدے پلار او زوے دا پائرنگ پا نتیجہ کی مڑشیوی دی پا اطلاع ملاوی دو بانے دا رسکی او دا بلون دا بلٹو ٹیمونا دا دوانو حدیثو زیتا اور سیدل مڑی او زخمیانی اسپتالونو تا اور سول در اغلو اطلاعاتو مطابق پاکستان دا بارت دا دشتگردی دستاویزی ثبوتونا دا اقوام متحدہ دا سلامتی کونسل ملکونو تا رسولی دی وای چې دا ثبوتونه دفتر خارجه راجمع کړي چې په دې کې ویډیوز هم شامل دي د ملک د نورو حصو په شانتې په خیبر پختونخوا کې په میدانی علاقو کې باران او په غریزو علاقو کې واوره شوې ده د راغلو اطلاعاتو مطابق د صوبې په مختلفو علاقو کې د باران او د واورې له سببه 222 بجلی پیډرې بندې شوې وې پا پورا صوبه کی اتیا پیسدا بجلی زی پا زی بنده شوی و دا باران لکبلا دا صوبه خلق دا شدید و مشکلاتو سرا مخشوی دی بل اڑختا دا چت دا را پریوتو پا نتیجه که دا پینزو کسانو دا مرگ اطلاع را غلی دا کتون کو پا سکرین بانی تاسو پا دی تصویر که گوری چه دا ترپیک احلکار دا باران دا اوبو دا نکاس کوشش کئی دا پی سی ایل پا سیمی پاینل که لاہور قلندر ملتان سلطان تا ماتی ورکلا او پاینل تا اورسی دا دا ملتان سلطان ٹیم دا لاہور قلندر دا یو سل دری اتیا و رنزونو پا تاقوب کی پا یو سل دری کمش پیتر رنزونو بانی آوٹ شا او دا غرنگی لاہور قلندر دا پی سی ایل پاینل تا اورسی دا دے سرا دا نن ورځې خبرونه پای ته رسی خاد او آباد اوسئ د لوی الله په امان کتون کو پښتو فائن ٹی وی سبسکرائب کړئ دا ټلۍ په بٹن ګوته کېږدئ او دغه رنګې دا خبرونه کتل د خپل ژوند معمول وګرځوئ